من غوست له خالي مولوي وكيل احمد متوكل سره چې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د بهرنیو چارو وزیر او د دوی په دفتر کې وو. مولوي صاحب ډیره مننه چې وخت مراک او را سره لنډ بندر ته حاضر شوي. هر کله کور مودن راځي. د دې نه پیل کو چې د طالبانو د مشر ملا محمد عمر وفات په دې تیرو څو ورځو کې اعلان شو. تاسو لکه موږ غوندې د رسنیو نه واورید یا لمنګ نه مو واورید ک نور زرایم درلودي چې خبر شي ځکه چې تاسو دا وایي سره اوس نو اس په دې ورستیو کې لرئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د مرحوم ملا محمد نور مجاهد د وفات د خبر نیټ کې ما ولوستي مخې له زمنو خبر ز وړم لکه تقریبا شلو کلو وروست مخکې وخت تیر شم. د 1908 کال اپریل د روحانیونو یو لویه غونډه هلته روانه وه. دریاد دي چې لومړۍ کتنه زموږ استاسې چې وشوه هغه شېبې دریاد دي؟ بله. هو ما د عمارت مقام په دفتر کې ستاسو سره ولیدل، خبرې مو سره درلودې. تاسو د دارالانشا مشر وئ هلته؟ زه هغه وخت کې زه سلاکار هم وم او د دفتر رئیس وم او ویندوی هم هم د تاریخ بیا مو په خپله هغه د غونډې په فاینل په آخري ورځ باندې هم هلته په مراسمو کې د بیعت په مراسمو کې سره ولیدل. نو شېبې مې په یاد دي. د هغې نه مخکې موږ په ارګ کې یو ماښام لمونځ وکړه. ستاسې هغه په یاد ملا صاحب محمد عمر یې امامت کاوه؟ بله. هو د ده په امامت باندې په یاد دي. نور څوک راسره وو هلته؟ زما چون ټول کسان مې نه پېژندل، نومونه مې داسې په یاد کې نه. یو خو حتما ملا برجان و، ځکه موږ د هغوی سره له کوټې نه په موټر کې لاړو. بله. نور نومونه به مو نه وي په یاد. طبعا هغه وخت کې د خندار والي صاحب چې په هغه وخت کې مشر محمد حسن اخوند هغه چې بیا وروسته د بحرین چارو وزیر هم و، سرپرست شو، مرستیال هم هغه وو، او در از ملا صاحب ځینې ساتونکي او شخصي ګاردان او ملګري وو، در از متقي صاحب و د مطبوعاتو ځینې خلک وو چې په هغه وختو کې زیاتره د ملا صاحب سره پاتې کېدل. زموږ ډېر سروکار هم د ملا صاحب امیر خان متقي سره وو، ډېر وغیره سره وو. موږ تقریبا شپږ اووه ورځې چې دا غونډې روانې وې همالته په کندهار کې وو. وروستۍ ورځ ډېره په زړه پورې وه. ستاسې کمې شېبې په یاد دي؟ هغه د بیعت ورځ چې وه چې طالبانو خپل مشر یا د امارت امیر المؤمنین وټاکه. ما یاد دي چې کله تاسې ثبت کوه هلته نور څوک نه وه. تاریخي ورځ وه، خو د افغان ژورنالیست په توګه تاسې وس که څه هم یو افغان ادارې ته کار کوه، خو بیا هم د یو افغان په توګه باندې هغه یادښتونه به مو طبعا جاویدانی وي. په هغه وختو کې ما یاد دي چې په مختلفو ژبو وو د ملا صاحب سره، مشر ملا صاحب سره بیعت روانو کېدی، او ډېره احساساتي شیبه وه. اکثر خلک چې په هیجاني به وه، چا به ژړل، چا به عکس العمل شوی. نو د اول ځل دپاره ملا محمد رباني د ملا صاحب مرستیال هغه بیعت ته راودانګل، بیا خپله مولوي صاحب احسان الله سخنراني یا ویندویم کول. مشر ملا صاحب هم ډېر زیاتر په تاریخي یادونو کې ورک و، ډېر داسې د خوشو تضرب حالت کې وو. ژړغون دغه وینا زما په یاد د ملا صاحب محمد عمر وینا چې په دې باندې زیات تم شو چې څنګه اولې دوی د طالبانو تحریک جوړ کړ. فکر کوم د موټرسایکل کیسه یې وکړله، او بیا مثلا د کشک نه خود نه چې روان شو. دا خبر دا وینا یې ما ثبت کړې وه. بیا لکه چې طالبان وروسته په چاپي بڼه هم خپره کړله. د هغې نه وروسته د والي په دفتر کې سره وکتل. مشهور قومندانانو ځینې نمونه به م نه وي په یاد چې هلته ملا صاحب محمد عمر هم ناست وو د یې شاوخوا وو. بله. هغه وخت کې ما یاد دي چې یو خپله مرحوم ملا محمد اخوند چې هغه د تحریک عمومي قومندان وو، په وخت کې ژوندی وو، او بل چې اوس نشته، ژوندی نه دی، اختر احمد عثماني صاحب وو، در از ملا فاضل اخوند وو، ملا برجان اخوند وو. دا هغه وخت کې مشهور خلق و، مطرح خلق و په مختلفو برخو کې. ما تر هغه وخته ځینې عکسونه چې ملا صاحب ته راجع کېږي اوس نه ولیدلي. اوس چې دا ځینې عکسونه په نت باندې شته او زه د هغوی څېره تداعي کوم، ذهن کې زیات سره سر نه خوري. تاسو دا عکسونه لیدلي څومره سره فکر کوئ د هغوی خپل عکسونه کېدلی شي؟ دوه درې عکسونه خو ډېر پېژندوی خلق دي چې ټول خلک دوی پېژني. سرشناس سری د غوب اکسونه د ملا صاحب په نوم باندې شای کړی وو، مخصوصا په عربي نړۍ کې. عربي میډیا په پرون نام یو اکس چاپ شو. دغه یو عادي افغان یو انزور
یا د ځینې جهادي قومندانانو سری یا په تحریک د ځینې حتی مسؤلینو سری د ده په نوم باندې خپرېږي. په قندار امنیه قومندانۍ کې یو کس و، ساده سړی و، د هغه یو تصویر دی ډېر خپرېږي. یوسوب کښې د ده دي چې یو هغه خاص عکس چې د عیدګاه څخه یا د خرقې شریفې حتما په دوو مراسمو کې یو مراسم و، زیاتره فکر کېږي د نوو کالو په استناد باندې چې د عیدګاه په ورځ باندې ته کله راوځي او خپل دفتر ته راځي، مقر ته راځي، ځان په صدر کې پیچلی دی عکس. بلا د خرقې شریفې د رایستلو ورځو چې هغه یو لنډه ویډیو هم ده، عکس هم دی. داراز په موټر کې د ناست حالت یو عکس دی، تصویر دی، او تر هغه مخکې یو بل په لونګۍ کې اخیستل سوی عکس دی. ولې د ملا صاحب یو عکس چې هغه تر اوسه نه دی راوتلی، شاید راووځي، هغه د زخمي کېدلو څخه مخکې د ځوانۍ عکس دی چې هغه ډېر ښایسته څېره د ملا صاحب طبعاً دنګه ونه و، ښایسته څېره زما ذهن ته راځي چې لوړ قد یې درلود، شنې سترګې وې. د ملا صاحب ګرچ ته یوه سه سترګه په څلورم ځل وروستي ځل په روسانو په مقابل کې په بار کې زخمي شوی و. نو بیا وروسته دغه څلور ځله زخمي کېدل وروسته هغه وجود ضعیف شو، نو داسې ډېر چاق نه معلومېدی. مګر تر هغه مخکې ډېر په تندرستي حالت کې د هغه یو تصویر هم شته چې لا تر اوسه پورې نه دی راوتلی. مولوي صاحب، زمونږ کتنه هلته تقریبا نیم ساعت یا پنځه څلوېښت دقیقې روانه وه. په سبا یې زه بېرته بیا له کندهار نه لاړم او وروستۍ مرکه مو چې وکړه د 2001 کال ډسمبر و، بیا مو سره خبرې نه دي کړې. تاسو به هم بیا کله ورسره خبرې نه یې کړې؟ فکر کوم د هغې نه وروسته که ورسره غږېدلی وئ. نه، 2002 کال کې غږېدلی یاست مثلا؟ نه، زه کله چې وروستۍ ځل وایم چې ما ولیدی په سبا باندې په شپه باندې کروز، اول لومړني کروز مې ځای لاله چې ولګېده، د هغه وروسته بیا ما هم نه یم ورسره غږېدلی. فقط یو ځل دوه درې بیا وروسته په مخابره کې په واکیټاکي کې آواز اورېدلی دی، مګر ورسره غږېدلی بیا نه یم. وروستۍ اطلاع چې مو د ده په باره کې درلوده په کوم کال پورې اړه لري چې دی ژوندی و؟ دغه د وخت په اوږدو کې چې کله به د ځینو هدایت دپاره شپږ میاشتې بعد یا درې میاشتې بعد، کله یو کال بعد ځینې هدایت لیږل، ځینې فرامین به په خپل آواز کې لیږل، نو یو نیم داسې سوي دي چې ځینې خاص پیغامونه چې اوس شاید لږ ډېر سوي خو هغه وخت به ډېر کم وه، یو ټیپ دوه ما اورېدلی دي په هغه وختونو چې څه عمومي هدایت به د خلکو ته بیا توصیه کول خپلو بربتونو ته چې د ولس سره ښه کوي او اصول چې دي لایحه هغه په نظر کې نیسي. نو د هغو پرته داسې ډېر پیغامونه هم ما ځکه نه تعقیب کړي چې زه هلته په عملي رسمیاتو په کار کې نه بیا نور د دوی سره نه وي. د ناروغۍ په اړه مو څه اورېدلي وو چې د مثلا څه ناروغي درلوده او ښایي کله ورته پیدا شوي وي؟ داسې مې اورېدلي دي چې ځینې دقیقې نیچې یا هغه د ځای عمومي معلومات چې د چیرته اوسېدي، یا خو په دا اعلامیې کې ډېر واضح سوی دي اوس په بیانونو کې وروسته تر مړینې تر خبرتیا، چې دی د افغانستان په جنوب کې یا په لوی قندار کې اوسېدي تر پایه پورې، او په خپا کې اوسېدي، او د نری رنځ په ناروغۍ اخته و، او په وروستیو دو هفتو کې ډېر زیات کمزوری سوی و او د رنځه کړی دی، او تقریبا د مازدیګر وختونه و چې د وروستۍ سلګۍ وهلې. که څه هم د ده د مرګ خبر په دا تېره اونۍ کې خپور شوی دی، له دې نه مخکې د سولې خبرې د افغانستان او طالبانو په نامه شروع شوې، نه پوهېږم څومره واکمن طالبان پکې شامل دي. دغسې یوه هڅه تاسو پکې برخه درلوده په ترکمنستان کې، او موږ هلته خبر هم خپور کړو چې تاسو یوې موافقې ته ورسېدئ. وروسته داسې آوازه راغله چې خپل ملا محمد عمر د دې مخالفت وکړ، هلته څه خبره وشوه؟ اوس خدای تللی دی که لږ هغه شیبو باندې رڼا واچوئ. په هغه وختو کې موږ مختلفو ځایو کې، اسلام آباد کې، په جده کې، او په تاشقند کې، په خپل اشخابات او سویس کې مختلف ناس درلودې. کله نا کله منځګړیتوب هم و، د ملګري ملتونو د وای سي کانفرنس اسلامي دخوا څخه هیئتونه به تله راتله. خو هغه خبرې چې په اشخابات کې وسوې فوق العاده په دې وې چې د بل مقابل اړخ څخه یونس خاني چې اوس ژوندی دی، هغه و امرالله صالح و، یو بل کس انجینر رحیم ډاکټر عبدالله مو فکر کوم، ډاکټر عبدالله بیا وروسته په ازبکستان کې د متقي صاحب سره لیدلی و. زموږ اړخ هم خالص عبدالمحمد چې اوس په قطر کې دی، رحمت الله هاشمي چې اوس په اروپا کې دی،
او زه د هيئت غړي په د مشر په توګه هلته وو. موږ ډېر پیشرفت وکړ په خبرو کې د درې ګونې قواوو د ولایتونو په تناسب باندې، ګر چې وړاندیزونه هلته د مقابل لوري دا وه چې د قومونو په تناسب نورو ډولونو باندې، موږ دا مناسب وبلل چې د افغانستان اداري واحدونه تر بل هر شي مناسب ترین انډول دی. څو ولایتونو کې چې تاسو واکمن یاست په هغه هم را اندازه باندې موږ باید په درې ګونو قواوو کې اشتراکي قدرت وکړو، سره یوازې په لومړني مقام باندې مشرتابه باندې خبره وه چې هغه موږ ویل چې اوس د لوی اختر راغلی د حج موقع ده، تر هغو پورې به داسې تفصیلاتو څرګندونې هم نه کوو چې بیا زموږ روان مختل کړي. مشکل دا و چې کله دوی هیئت دلته راغلي خبرې وکړې، اگر چې دوی هغه وړاندیز وکړي خپل چې باید د پخوانی پاچا د بېطرفه توګه هغه راسي مشري واخلي، او موږ ورته چې په مشرۍ کې زیاتر اطاعت هم ډېر مهم دی. داسې یو څوک چې نه ستاسې افراد خبر اوري نه زموږ افراد خبر اوري، هغه به څونه عملي جنبه ولري، نو طبیعي خبره ده دوی پوهېدل چې دا هم که د ولایتونو په تناسب شي خو طبعا لومړی پوست باید دوی سره نه بلکې د امارت سره وي. چې هغه وخت تقریبا د نوي په سلو کې خاوره له تاسو سره وه، او نو بیا هغه و چې دلته د ډاکټر صاحب عبدالله له خوا څخه چې په هغه وخت کې د دوی د بهرني سیاست مسؤول و اعلان وشو چې موږ په هېڅ صورت د دوی زحمت منلو تیار نه یو، تقریبا هغه پروسه په ناکامۍ باندې پای ته ورسول. که تاسو فکر کوئ چې دوی دا کړه، خو د دوی دوکانه ویل کېږي چې ملا محمد عمر یې مخالفت وکړ؟ نه نه، هغه ډېر واضح ده منله. ملا صاحب یو ډېر ښه خوی و چې د موفقیت د رازونو څخه یو راز هم دا و چې ده چې به کوم څوک په یو شي کې موظف کړي وایي سه به کوم حد کې چې بیا واک ورکړي، ګر چې موږ ده ته بیا بیا ګزارش وایه خبرې به ورسره کولې، بیا په هغه باندې درېدی وفا به یې کول. د دفاع وزارت په رابطه باندې د نظر دا و چې په دفاع وزارت کې مشخص باید سړی دوه پوځونه ونلري، دوه ګونې حالت ونلري، یا دوه قوایي قوتونه. دا د ملک دغه د عزت راز دی، شان دی چې قهري قوه هغه باید د یوې قومندې لاندې، بیا هم په کښتو ردو کې کله چې موږ د ولایتونو انډول وایو خو طبعا نو دوی خو به سهم په هغه اندازه باندې کم رسېدلی د قوتونو په نسبت باندې. هغه ډېره واضحه وه چې متاسفانه مقابل لوري کاشکې هغه پرېښول شوی وای، دا دوی ډېر مشکلات به په وروستو کې په تعقیب نه درلودلی. فکر کوئ دا د ده نشتوالی به د سولې بهیر چټک کړي که زیان به ور وړي؟ تر اوسه پورې خو متاسفانه د سولې لپاره یو قوي اراده نشته، مخصوصا د دولت له خوا څخه یو د سولې لپاره اعلامی کېدل او نمایشي کېدل دي یو د واقعي سولې اراده ده. تر اوسه پورې داسې یو شی لږ تر لږه ما نه دی لمس کړی چې یو قوي اراده وي، همیشه د دروازې په وجود کې د کړکۍ د خوا د ننوتلو په ډول باندې کوشش دی. د خطر نماینده دفتر شته، خو بیا د همسایه سره د فشار غوښتنه کېږي چې دوی د نسبتا غیر نماینده خلکو سره کښېني. دغسې هڅې تلاشونه یا چې ته سوله کوي مطبوعات جنګ کوي، او تر اوسه پورې د مقابل جهت د ژغ خبرولو ته نه حاضر، او دغه فساد اداري فساد او د خلکو بندي کول، خلک زورول په لوی لاس باندې، د خپلو محبسونو سره د طالب سازي پابلیکۍ جوړول، دا ټول هغه شیان دي چې سړی د دې څخه اندازه لګولی شي چې یا دغه دوه ګونې حالت په دې حکومت کې چې تر اوسه پورې د طالب او سولې په رابطه باندې واحد تعبیر نشته. د اوس خو دوی دا خوا خو مطبوعات زیاتره په لاس کې وایي چې اخواته به څنګه شي، دا اوس نسبي د مشرتابه په سر باندې دا اختلاف دا ودي پرېږدي چې سوله راودي، ولې ځان باید هېر نه کړي چې دلته څه حالت دی. دلته تر اوسه پورې چې دوی نسبتا استقرار کې هم دي، حاکمیت کې هم دي، دوی خپله ډېرې ستونزې لري.